الرحیم. په تیره ویډیو کې مو د HTML په ایمیج باندې خبرې وکړې. نن راځو په HTML کې د جدول یا ټیبل استعمال په باره کې خبرې کوو. کله چې موږ او تاسو په ټیبل باندې خبرې کوو نو د دې لپاره موږ ته ایکسل زموږ لپاره یو ډېر ښه مثال دی. نو ټیبل چې دی عموما دوه برخې لري، دوه شیان لري. یو چې دی رو دی او بل چې دی کالم دی. نو رو د دې لپاره استعمالیږي چې څومره ریکارډز موږ کولی شو چې په خپل ټیبل کې استعمال کوو. د مثال په ډول زه غواړم دلته یو ټیبل جوړ کړم، نو دې ته زه د مثال په ډول دا ورکوم، دا لږ لوی وم، دلته سیریال نمبر لیکم، دلته نیم لیکم، دلته فون لیکم او دلته مثال اډرس لیکم. داسې چې لیکم، دلته سیریال نمبر 1 2 داسې لیکو. کېږي چې زه یو بلم جوړ کړم د دې لپاره چې موږ 10 دانې انټري ولرو. سوري، دلته فرض که زه نوم لیکم صادق، دلته لیکم امینزای، دلته لیکم احمد محمود، همداسې نور د موبایل نمبر لیکم 913 همداسې 916 همداسې نور کېږي چې موږ نور هم ولیکو. یو څو نمبرې لیکو، څه نومونه، او دلته اډرس لیکم لکه خوست افغانستان، کېدای شي ولیکم کابل، لوګر پکتیا، همداسې کندهار، هرات، هلمند، غزني، مزار، همداسې نور کېږي. دلته به ولیکم جلال آباد یا ننګرهار، دا مې ولیکل. نو دا مطلب د دې نه دی چې ولې موږ ټیبل استعمالوو. ټیبل عموما د دې لپاره استعمالیږي چې موږ غواړو خپله ډیټا منظم کړو، یعنې برابر کړو. تاسو به ډېر ډیټابیسز لیدلی وي په ټولو کې چې ډیټا سټور کېږي، نو د هغې کوم ترتیب چې دی هغه ټیبلز دی. نو هر ډیټا چې سټور کېږي هغه د ټیبل په شکل سټور کېږي چې هغه کالمز او روز لري. نو د مثال په ډول که چېرته موږ دا وګڼو چې څو روګانې لري 1 نه تر 11 پورې، دلته 11 همداسې کالمز چې دي 1 2 3 4 لري، نو 11 کراس 4 دا ټیبل د دې لپاره جوړ شوی، یعنې 11 روګانې لري او 4 کالمز لري. نو عموما ټیبل چې دی هغه د روګانو او کالمز څخه جوړ شوی دی او دا عموما د ډیټا د ښه تنظیم کولو لپاره استعمالیږي. روګانې چې دي هغه د ریکارډز لپاره استعمالیږي چې مختلفه ډیټا موږ پکې انټري کوو. کېدای شي موږ په د خپل صنف محصلینو نومونه ولیکو، همداسې کېږي چې نور معلومات موږ ولیکو. او کالمز چې دي دغه د ځانګړتیاو لپاره استعمالیږي. مثال په ډول که دلته چې رو کې زه چې لیکم، لکه زه غواړم چې اول یو شمیره ولیکم، نو زه په کالم کې ورته لیکم سیریال نمبر، بل کالم کې لیکم چې نیمز، او دا کالم چې دی دا د فون نمبر دپاره ځانګړ شوی، همداسې دا د دې لپاره جوړ شوی. نو موږ څنګه کولی شو چې په خپل ویب سایټ کې په براوزر کې موږ دا ټیبلز جوړ کړو. نو نن په همدې باندې غږیږو. نو د دې لپاره موږ کولی شو چې لومړی یو سبلایم ټکسټ ایډیټر خلاص کړو،
دلته یو فایل د HTML جوړ کو چې هغه ته فرض کا tables.html وایو. دلته دا کریټ کوو tables HTML tables. په طریقې HTML tables بیا مو لیکم tables دا ډسپلی کوو. نو دا ټیبل په نوم یو فایل ما جوړ کړو. زه غواړم چې دلته خپل ټیبلز کریټ کړم. نو د ټیبل د جوړولو لپاره ټولو نه مخته مهم ټاک چې دی چې ټیبل کریټ لپاره استعمالیږي هغه ټیبل دی. نو لومړی باید موږ ټیبل ولیکو. کله چې دلته دا ډسپلی کو دا هیڅ هم نشته. باید یوه یادونه وکړو کله چې موږ په ډیټابیس کې ډیټا سټور کوو نو موږ په ډیټابیس کې نه سټور کوو، هغه د ډیټابیس په ټیبل کې او بیا په ټیبل کې دننه موږ روز لرو. نو د رو په داخل کې بیا کالمز دي چې موږ ډیټا په کالمز کې سټور کوو. نو دغه نور ټیبل ډیټابیس همداسې DBMS همداسې روز دا شیان ټول چې جوړیږي دا د سټرکچر معلوم سټرکچر ورکوي او کوم دغه کالمز چې دي هغې کې موږ ډاټا لیکو. نو دې لپاره موږ باید دا چې ټیبل د روګانو څخه جوړ شوی نو موږ یو بل اټریبیوټ د TR په نوم ټیبل رو په دې کې موږ کولی شو چې ریکارډز جوړ کړو. که چېرته هر څومره ریکارډز موږ ولرو باید موږ TR په هماغه اندازه جوړ کړو. لکه مخته موږ 10 ریکارډ ولیکل نو باید موږ 10 وارې TR ولیکو. او بیا کله چې دا ولیکل شي دی په داخل کې موږ غواړو چې ډیټا ولیکو نو دې لپاره چې رو بشپړه شي دې ته کالمز ته ضرورت دی. نو د رو په داخل کې موږ کالمز لرو چې هغې ته TD ټیبل ډیټا ویل کېږي. نو موږ کولی شو چې دې په داخل کې اوس ډیټا ولیکو. اوس هغه ستاسو د ضرورت مطابق چې څومره تاسو ټیبل ډیټا ته ضرورت لرئ، څومره ټیبل روز ته ضرورت لرئ، څومره ټیبلز ته ضرورت لرئ هغه تاسو خپله تعینولی شئ. د مثال په ډول زه دلته یو سریال نمبر لیکم او دلته یو بل ټیبل لرم ټیبل ډیټا لرم په هغې کې زه نیم لیکم. نیم یا داسې لیکم چې سټوډنټ نیم. همداسې کېږي چې زه دلته TD ولیکم همدې کې د ټیبل یا فون نمبر یا موبایل نمبر داسې ولیکم. نو دا درې کالمز ما کریټ کو. یو سریال نمبر شو، بل چې دی سټوډنټ نیم شو، بل چې دی موبایل نمبر شو. اوس زه غواړم چې دا ولیکم. دې ته کالمز ویل کېږي او صرف یوه رو کې موږ ولیکل. اوس دې لپاره چې موږ بله رو کریټ کو نو هغې لپاره موږ یوه بل TR ته ضرورت لرو. دلته د TR لیکم TR په داخل کې زه غواړم چې همدا درې شیان ولیکم. اول چې دی TD لیکم، سریال نمبر دی د مثال په ډول 0 یو سریال نمبر شو. یو بل TD لیکم په هغې کې سټوډنټ نیم د مثال په ډول صادق امینزی به ولیکم خپل نوم. بیا راځم بل TD لیکم موبایل نمبر 0 یا دومره XYZ دا دی موبایل نمبر شو. نو دا مې ولیکل. اوس بیا راځم دا ډسپلی کوم نو دغه ما موبایل نمبر هم ولیکو. دې لپاره چې XYZ ولیکم دا چې دا نمبر دی نو 9 یا یو رینډم نمبر لیکم. نو دا دلته ډسپلی کوم، دا دلته ډسپلی شو. نو سریال نمبر دا شو، نوم دا شولو او موبایل نمبر دغه شو دلته ډسپلی شو. که چېرته موږ دا وګورو کیدای شي یو بل چا انټري موږ ولیکو نو دلته یو بل TR موږ لیکو. خو دلته دغه د دې سره هیڅ تفاوت نه لري، فرق نه لري. دې لپاره چې موږ کالمز نومونه لیکو نو دا باید د دې نه لږ بولډ وي یا په خپل سټایل کې وي. دې لپاره TD په ځای موږ TH استعمالوو، ټیبل هیډینګ. نو TH چې موږ استعمال کوو دا د لاندې نه لږ بولډ بریښي. نو موږ چې هر څومره ریکارډز دلته TR کولاوو نو هغه به د دې نه لږ متفاوت وي. نو بیا به ټیبل ته لږ ښه رنګ ورکړي. لکه دلته موږ اوس دا لیکل دغه شو، دا بولډ شو. نو داسې موږ کولی شو چې همداسې نوره ډیټا دلته ډسپلی کړو. مثال په ډول یو بل
ټي آر زه لیکم دلته یو بل سریال نمبر 02 ورکوم او دلته ټي ډي یو بل نوم لیکم لکه احمد افغان داسې موبایل نمبر ټي آر ټي ډي موبایل نمبر لیکم 099 لاس داسې یو نمبر مې ولیک نو دا دلته ډسپلی شو ستونزه چیرته ده ستونزه دلته ده چې دغه موږ انګولر براکټ چې دی نو سټارټ کړی بیا یې ډسپلی کوو نو دغه دی بل موبایل نمبر ولیکلی شو نو په ترتیب سره تاسو کولی شئ چې داسې ټیبلز جوړ کړئ اوس دا چې د دې لپاره چې ویډیو ډېره اوږده نه شي نو دا صرف ټیبل کریشن چې موږ تاسو اوس ووایي راتلونکي ویډیو کې به په ټیبل باندې بیا هم خبرې وکړو تر هغې ښې چارې د الله په امان